کار د ختم نبوتنا تازوانی خپلا قربان کړه د آقا نبی حضرتنا په ژوند اوسستومان قادیانان او یهودیان تا دفاع د اسلام وکړه زر شمستا د شخصیت تا دفاع د اسلام وکړه زر شمستا د شخصیت ای قائد صادقی هم امین ای قائد صادقی هم امین ای قائد صادقی هم امین تو علم شیر علی شاہی تو خلاد دیر بابای عبدالحق بابا دستاری تو موشق فضلی مولائی تو علم شیر علی شاہی تو خلائی دیر بابای عبدالحق بابا دستاری تو موشق فضلی مولائی ای قائد صادقی هم آمین ای قائد صادقی هم آمین ای قائد صادقی هم آمین دنن وقت حیدر علی د میسر دنن والی مدانی او کشماری د وارث د شاملی تو د شاه اسماعیل سید احمد دنن واکل گنگوی او بخاری دنن دور زازلی گنگوی او بخاری نند دور زازلی ای قائد صادقی هم امین ای قائد صادقی هم امین ای قائد صادقی هم امین په دنیا لري نظر تمینا د په بشر د مظلوم اولس غم خور د زیر د اختر په دنیا لري نظر ته د مینې په بشر د مظلوم اولس غم خور د زیر د اختر چا چې تکړلې بدنام په دنیا ګرځي ناکام ته د دې داور فرعون ته د مرګ اوسي خبر تو دو دی داور فرعون تا د مرګ اوسي خبر ای قائد صادقی هم امین ای قائد صادقی هم امین ای قائد صادقی هم امین والسلام